بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه جمشید علي خان او سکرین د خبر نیوز. تاسو پروګرام ګورئ بنیاد. تاسو ته پته لګرم کتونکو تقریبا یو کال شو منګه بنیاد په دې حواله باندې دا پروګرام شروع کړ چې بنیادی دوه درې خبرې وي. هغه دا وي چې یو خو منګه دا غوښتل چې یو کمیونیکیشن ګیپ چې کوم دی د پرایویټ سیکټر او د پبلک سیکټر د دې مسکه دا ختم شي. یعنی مطلب عام کمیونټي دا یو طرف ته حکومت ته ډېر سیزونه داسي چې خلکو ته اویرنس ني، د خلکو ته پته ني. یو سړی را روان شي هغه د بنونه ډي خان نه دلته راشي دلته وته وي چې ستا کار خو هلته کېږي. مین مقصد یو دا و چې موږ دا ګیپ لږ کم کو خلکو ته اویرنس ورکو. نمبر 2 دویمه دا خبره وګران کوتونکو چې موږ لوکل ګورنمنت چې کله خبره شروع کړه نو په هغې کې بیا مختلف ټیرز او بیا چې ورو موږ رالو موږ ته دا پته ولګېده چې یس لوکل ګورنمنت چې کوم دی هغه د پېښور ډیولپمنټ اتھارټي هم لوک افټر کوي. دغه شان چې رورل ته کلیواله علاقو ته موږ لاړ شي نو هلته د ټي ایم ایز هم لوک افټر کوي. بیا دې کې سیټ اپ و میټروپولیټن خپل سیټ اپ دی. د دې نه علاوه په رورل کې او په زموږ دلته کې په ښاریو کې یعنې اربن ایریاز کې خپل سیټ اپ دی. هغه باندې چې موږ تاسو ډېر معلومات درکړه. بیا موږ دې سیس ته رالو چې درې پراپر سیټ اپس دي. ون از کالډ دیٹ از MNA سیټ اپ ممبر نیشنل اسمبلی، بیا هغې نه پس پروونشل اسمبلی، اینڈ دین ان د لاست اٹ از دی لوکل باډیز چې کوم زمونږ کېږي هغې کې دا نایبرهوډ او سیکرټري اینډ کونسلر اینډ کسان کونسلر او چیرمین دا وغیرې دې باندې موږ تاسو سره درکړه. بیا موږ لږ مختلف ډیویژنز ته لاړو چې پېښور، سوات، هلته کوهاټ، وزیرستان، بره هزاره هلته نه موږ تاسو ته خلک راوغوښته. هغې تاسو سره موږ خبرې اترې وکړې. بیا ورو موږ ایکسپینشن شروع کړه چې یار ډېر داسې خلک دي چې هغه زمونږ موږ به دا وایو نان پښتو سپیکینګ دي. نو نان پښتو سپیکینګ دپاره هم بیا موږ بندوبست وکړو. تاسو ته پته را خیبر ټلویزیون چې په دنیا کې کتې شي ډي خان کې زموږ نان پښتو سپیکینګ ناست دي، هزاره کې زموږ ناست دي، ایون پېښور کې ناست دي. که صوابۍ ته لاړ شي نو هلته کې تو ډېر په علاقه باندې ماڼکي بیلډ باندې چې کوم دی نو هغه ځای کې نان پښتو سپیکینګ دي. سو وی ډیډ دیټ چې هغه موږ کوشش دا وکړو چې د هغې ژبه کې سره خبرې اترې کړو. اوس موږ دې له رالو چې موږ ورو ورو د مختلف سیزونو ته ځو. خبره کوم ځای نه چې شروع شوې وه، خبره دې نه شروع شوې وه چې بیسک بنیادي زمونږ چې کوم ضرورت دي هغه څه دي او اسنشل کماډیټیز څه ته وایي د ګورنمنټ په وړوکي لیول میکرو لیول باندې لکه بالکل ګراوند بیس باندې څه کارونه دي، د صفایي په حواله باندې کم کارونه شروع دي، د سروسز په حواله باندې، ماینر ورکس په حواله باندې چې کم ډایرکټلی ریلیټډ ټو د کمیونټي دي یا موږ سره سو هغه باندې موږ خبره اترې کوو. نن هم آلموسټ تقریبا هغه دا دی. ما سره په خیلاز باندې ډېر محترم مېلمه ناست دی، ریلیټ 400 سره تعلق دی، ایریمین تحصیل ناظم، نن سبا زکات ډسټرکټ چیرمین دی. 400 کې په خپلو خبرو باندې ډېر ښه پوهېږي. ویری وارم ویلکم ټو مزمل خان. ډېره مننه. مهرباني. طبیعت ته ښه دی؟ ډېره مننه. مای لیفټ ګس راته چې موږ راشو زموږ شیز اور خیبر فیملی فرینډ مخکې هم راغلی ده، اوس هم راځي ماشاءالله. او چې څه سوشل ورک یي څه څیز یي لکه سړو په شان منډې وایي او ذاتي طور که ما نه تپوس وکړي زه خو ته ډېر امپرس یم ځکه چې د بچو یو امور یي او هغې کور ذمهواریان یې هغه هم بیا داسې سړو په شان کار کوي. نو سلوټ ټو هر. ډېره محترمه عصمت لحاظ کاکا خیل صاحبه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی دې سره چې کومه جینۍ ناسته ده د دې ډېر شوق د مور وی چېرې زما د لور ده دا ستا پروګرام کې کېنول ما جي څنګه کېنوم خو خیر بس موږ کېنوله نو موږ ذرا زه اسٹوڈنٹ تھا. سو ډېره مننه، ډېره شکریہ امنا حنیف، بہت شکریہ، بڑی مہربانی. آپ کی والدہ کی خواہش تھی کہ اس کو بٹھا دیں تو ہم نے آپ کو بٹھا دیا. ٹھیک ہے جی. خوش ہو آپ؟ جی ہاں. هغه نه پس جي زمونږ بله یو ډېره محترمه مېلمانه ده. شي از ګیسټ ان KP ماشاءالله بریلیټ وومن، څوک چې MPhil وکړي او دا ډېر لوی څیز دی. then she remained the principal of various popular school chains. د دې نه علاوه good family background او هغې نه به چې she is in love with Khyber TV. so she called me چې جمشید صاحب ما به دې پروګرام ته رانولې. my most welcome. موږ خو نان پښتو دپاره ډېر کار کوو. so very warm welcome to عشرت ذیشان. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ آپ کا بلانے کا شکریہ. تھینک یو ویری مچ. الحمدللہ. یہ نہ کہنا جزاک اللہ. ایک دفعہ آپ نے کہا اور ہم نے نہیں بلایا. ہاں نہیں اب یہ نہیں کہنا. ماشاء اللہ. اور اب خواتین میں بڑا تکڑی خاتون ہے. ٹھیک ہے نا. گل تاج احمد څنګه سافټ ویر انجینیر دی ماشاءالله، هایلی کوالیفایډ دی. اوس رالو جی بل منګه یو ډېر زبردست ملګری 400 نه راوښتل موږ یو پروګرام کوو موږ نوی هغه کوو. هغه ته موږ چې لګله موږ ته نن د 400 حال احوال موږ چې غاڼه کم ځای کار کوي څنګه چل دی څنګه نه دی سور مړ شو سور ژوندي شو ځکه 400 خو مشهور هم دی لده باقي خو سم خیر خیریت دی. سو موږ ممبرشپ ته تاسو تشریف راوړئ. ډېره مهرباني ګل فراز خان. الله خوشاله ډېره مهرباني. ښه
عصمت څنګه یو حال بچی دا دا الله دې خیر وکړي مړه جی څنګه یې طبیعت شکر څنګه دی دی الله فضل ټیک ټاک یې خوشاله نن سبا سوشل ورک کې سره باندې پالیټکس پرېږده سوشل ورک کې څه ښه کارونه کوي سوشل ورک کې دای چې فلا بهبود د پاره او کم چې راته ښکاري څه پکې هایلایټ کېږي څه داسې څیزونه یې چاډو هایلایټ کومې نه د الله د پاره ټیک ده نو ظاهره ده چې کم غریبانان یا داسې مستحق وي کو بعض د ډپارټمنټس طرف نه وي لکه خاص کر داسې چې کوم ډپارټمنټس طرف نه نو هغه هم وي ځینې ځای کې داسې چې د خپله کومه په دای چې هغه بیا به زه مخې ته نه راولم جی خو زیات تر دا وي چې لکه د زنانه دپاره زیات وي زنانه دپاره زیات وي ځکه پریفرنس زما د زنانه دی صحیح ده ته څه ګڼې زموږ د زنانو کې لکه سکل څنګه ده نن سبا چې کوم یوت دی ته څه ګڼې دوی ته لکه خپل ځمکې سره دوی سره شوق شته لکه کله کله ګوره بهر ملکونو کې موږ ګورو سټوډنټ روزي هلکان جنکۍ روزي ځایونه صفا کوي کله څه کوي کله څه مطلب حکومت سره یا کمیونټي سره هیلپ کوي ممکن دا شی لږ کم نه وي یاره ما ته خو چې خپل وخت یاد کم چې کله زه سټوډنټ وم ټیک شو هغه ټایم اوس ټایم کې ډېر فرق دی اوس یوت چې دی نو باشعوره دی لکه زه اوس کو خپل بچي یاد کم یا کېدای شي نور داسې ماشومان وګورم جنکۍ وګورم دا باشعوره قوم دی اوس کې دی دا چې اپورچونټیز کو ول ورکړي یا چې دی نو لږ هغه طرف ته یې راولي لاره ورته وښیي نو کېدای شي کو د دې کمي وي خو د اوس او د مخکې مطلب دا دی چې لکه زه لکه ساده غونته لفظونو کې تاسو ته وایم که نه چې اوس لکه خبره دا ده چې لکه مخکې وه خو خلک لږ ساده وو ساده که مشرانو که کشرانو میډیا نه وه میډیا نه وه زیات نن میډیا راله ټیکنالوجي راله ټیکنالوجي راله په دې وجه اویرنس ډېر زیات شو نو سټوډنټ دا ینګ اوس نن سبا چې دا ینګسټر دي که نه یوت زه خو وایم چې زمونږ هغه یوت او د اوس یوت کې ډېر فرق راغله ډېر فرق راغله اوسني په کار دي چې کوم اپورچونټي که ورته میلاو شي که نه او لږ په خپلو خپلو ودرېږي نو ډېر هر یو سړی دا نه کوي چې بس حکومت او ماله کار او ماله نوکري حالانکه دوی سره دون آیډیاز لکه دوی سره دون آیډیاز دي دونه ښه طریقې دي دوی سره په ټیکنالوجي دوی پوهېږي خو دا دی چې زمونږ د ګورمنټ یا زموږ ادارې وي یا داسې یا د کور ته طرف نه ووایه چې دوی ته لاره ښکاره شي که نه او ته ولې لاس کې ورکړي نو کېدای شي زما ستا نه زیات مخکې دوی لاړ شي بالکل ایگزیکټلی دا بس واقعي جی دا موږ هم د یوت ماشاءالله ډېر پوټنشل هم پکې ډېر ښه مزمل تاسو ول دې باندې خبره کوو یو رمین تحصیل ناظم ته پاتې که نه جی جی کوم وخت کې تحصیل ناظم پاتې شو 15-19 پورې څلور کاله چې وو لږ هغه وخت رعایت که څه کم لکه تا ته یادېږي ښه کارونه تا کم کړي موږ پازیټیو خبرې کوو نیګیټیو نه کوو د چا پسې خبره کوو زه چې کوم خبره کوم دا ان شاء الله ټوټ وي مطلب هغه کې بدانی چې مطلب کې نه اوس په پروګرام کې وایم ایگزیجریشن نه دی پکار لکه د 2015 نه 19 پورې چې کوم لوکل باډي سیستم هغه ډیر زیات زبردست ډیر مضبوط هغه کې خو یو دا چې اختیار ډیرو بل دا چې فندونه ډیرو ګورم موږ به کوم دی په ویلیج کونسل او په خاریو کې چې ورته نیبرهوډ کونسل وي د دوی بزان له بیل فندو هغه کې چې کوم دی کسان کونسلر ته بزان له ملاوي د زمیندارانو لپاره زنانو بزان لفن ملاوي ده چې هغه په مطلب د زنانو لپاره به د ماشينونو وغیرہ یا د دوی څه ضرورت او په زنانو کول د یوت لپاره چې کوم دی ای کې سپورتس بزان له بیل پیسې راتلې دغه چې کوم دی چیرمن شو وایس چیرمن شو هغه ته بزیات د ډیولپمنټل پیسې ملاوي دي خو بیسیکلی زمون خلک چې کوم دی لکه ډیر زیات لکه سره زما لکه دومره زیات اویر نه دي که نه او موږ هر یو کس وایو چې زه په ویلیج کونسل کې ناست یم او زه مطلب د ایم پی ای مې نه عمره غټ لارې پخې کم سړکونه پخه کم بیسیکلی دا ویلیج کونسل او نیبرهوډ کونسل چې جوړ شوي دا دې لپاره جوړ شوي چې هلته لوکل کم مسایل دي د صفایي مسایل شو سټریټ لایټ شو لارې کوڅې ښایسته کول شو هلته پارک چې کوي هغه موجود وي مطلب هغه ښه کول دا د دوی ټولو ذمواري وه بیا په تحصیل لیول کې موږ ناست وو نو زموږ خو ټول تحصیل موږ سره نو مطلب همدغه سیم دغه چې کوم دی ایکسرسایز چې کوم دی دا په تحصیل کې هم وو بیا سیم ایکسرسایز چې کوم دی دا په ډسټرکټ کې هم وو نو مطلب خو کافي فند براتل زه تاسو نشم ویلی چې د یو ویلیج کونسل والم تقریبا 3 کروڑ روپو پورې فندونه لګولي دي او په دغه ولنګ په زرګونو چې کوم دی وی سی زو خدای نن سبا چې دا کوم بیسیک بنیاد سيزونه راځي لکه 1122 راشي نادر راشي دا هیلپ لاین ولا راشي دا هیلث ولا راشي ایمرجنسي ولا دا مغه ټیم هم دا
او دا پریکټس خو ګورنمنت سره چې کوم دا خو به او دا خو ته ماتل یاد کې چې کوم په لوکل سره باندې هغه لوکل باندې ورسېدو اختیارات ان جنرال چې کوم اختیارات یا کار کې د صحیح دا خپل ذاتی اختیارات ما سره ډیسکس کړ نور چې اوس کوم دا نادرا ول راځي دا خو په تقریبا ریګولر بیس باندې راځي په وی سیز باندې چیرمن دا ټیم چې کوم دی مطلب حالت اویلیبل وي یا د پارټي کوم موجوده حکومت چې کوم ملګری وي ټول موجود وي دغه صاحب چې کوم دی 1122 خو تقریبا د ځکه کوزوس یو نو معلومه د دې کې وړر خني لګاوس پرېس خټک په یو ذکر وکما ازوري دی ازوري په دې چې دا 13 نه 18 پورې سومره چې کوم دی ریفارم شي او سومره چې کوم دی په دغه ټیم کې ډیولپمنټل کارونه شي زما په خیال دا به کې په تاریخ کې یو تاریخ په وی او بل ایڈمنسټریشن چې کوم دی لکه دومره پورې سټریکټ ایڈمنسټریشن او چې ډیر زیات زبردست و تاسو که د سیاستدان نومولې غلۍ چې چا کارونه کړي دي ګورنمنټ هم سیاستدان چلوي بالکل لاندې لوکل لیول باندې سیاستدان چلوي نو که پرویز خټک صاحب کارونه کړي تاسو تعریف کوئ سو بسم الله نو دغه پرې د خیر دی بتاؤ شو ګور شکر الحمدللہ سو کار کوي ٹھیک شو صحیح اچھا میں اب سے میں تھوڑا سا 2 بچوں کی یو آر نان پشتو اسپیکنگ اور آپ یہاں پشاور میں ہیں تو سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید اور آپ سے ملاقات ہوئی آپ نے خواہش کا اظہار کیا میں نے کہا موسٹ ویلکم ٹھیک ہے ایک تو یہ کہ آپ نے بڑا زبردست ایم فل کیا ہوا ہے اور آپ نے کس چیز میں کیا ایم فل پولیٹیکل سائنس میں یہ ذرا تھوڑا سا بتا دیں یہ ہمیں کیا سکھاتی ہے پولیٹیکل سائنس میرے خیال سے جمشید صاحب پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کروں گی آپ نے اپنے اس پروگرام میں بلایا مجھے بہت شکریہ میں تھوڑا سا انٹروڈیوس کرواؤں گی کہ میں نے پولیٹیکل سائنس میں ایم فل کیا ہے ساتھ ساتھ میں نے 3 ماسٹرز کیے ہیں آئی آر میں کیا پاکستان اسٹڈیز میں پولیٹیکل سائنس میں ماشاء اللہ دوبارہ گن لیں تو پولیٹیکل سائنس کے علاوہ ایک انٹرنیشنل ریلیشنز میں کیا یور ماسٹر یس سیکنڈ پاکستان اسٹڈیز میں یور ماسٹر یس ماسٹرز ان پولیٹیکل سائنس ماشاء اللہ گریٹ اور 3 P's یس اینڈ سنس لاسٹ 22 ایئرس میں ایجوکیشن کے تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہوں ماشاء اللہ ویسے تو ہمارا جو گھرانہ ہے وہ بس تعلیم اور تدریس ہی ان کا کام ہے پولیٹیکل سائنس کے بارے میں جیسے آپ نے سوال کیا ہے کہ یہ ہمیں کیا سکھاتا ہے میرے خیال سے تعلیم ہمیں ایک ہی چیز سکھاتی ہے انسان بننا انسانیت کا درس دینا ہم لوگوں نے اپنے اینڈ پہ چیزوں کو ڈیوائڈ کر لیا مختلف چیزوں میں جب میں پولیٹیکل سائنس سے ماسٹرز بھی کر رہی تھی اور ایم فل بھی کیا تو مختلف پولیٹیکل تھنکرز کو ہم نے پڑھا جنہوں نے گورنمنٹ بنانے کی بنیاد ہی بتاتے رہے کہ اچھی حکومت گڈ گورننس کیا ہے بیسیکلی یہی ہمارے دین کا بھی درس ہے گڈ گورننس گڈ سوسائٹی اور ایک پیسفل ہر ایک گورنمنٹ کا پولیٹیکل سائنس کا ایم یہ ہے کہ ایک ترقی یافتہ ایک پیسفل معاشرہ ہو جس میں انسانوں کے رہنے کے ان کو بنیادی حقوق دیے جائیں اور آزادی دی جائے اور پولیٹیکل سائنس کا بھی سبجیکٹ میٹر یہی ہے کہ کسی طریقے سے ایک ایسی اچھی حکومت کی بنیاد رکھی جائے اور اچھی سٹیزن شپ کی اصل میں اچھی حکومت کی بنیاد اچھی سٹیزن شپ ہے اچھے سٹیزنس انلائٹنڈ سٹیزن شپ یو ہیو اے گڈ گورننس اینڈ اے گڈ گورنمنٹ اور پولیٹیکل سائنس کا بھی اوور آل سبجیکٹ میٹر یہی بنتا ہے کہ آپ کس طریقے سے لوگوں کو ایک اچھا معاشرہ اور حکومت پرووائڈ کر سکیں. How do you feel in Peshawar? You are since long in Peshawar. کیسے لگا آپ کو پشاور کے لوگ؟ پشاور میرا ہوم ٹاؤن ہے. مجھے لگتا ہے کہ کہیں بھی آپ چلے جائیں پشاور کی محبت دل سے کم نہیں. گریٹنس کہ آپ کہتی ہیں کہ پشاور میرا ہوم ٹاؤن. نہیں اس کی محبت دل سے کبھی کم نہیں ہوتی. پشاور جیسا آپ کو پتا ہے کہ وہ ایک جو پشتو کا ایک سانگ ہے, if I'm not wrong, پیخاور خو پیخاور you are very much right. تو بس پیخاور بولے, دوبارہ بولے, پیخاور خو پیخاور دیکھنا. یس تم ہم سے اچھا تم بولتی ہو. چلیے اس میں ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں. جی گران کو تم کو خیبر نیوز باندې تاسو موږ ویکلی پروګرام ګورئ. اټس ټاک شو بنیاد او بنیاد کې موږ بنیادی خبرې تاسو سره ډسکس کو. پلیز ټیک ا بریک. جی ویلکم بیک. ضربیت اوستا هر کله وایو خیبر نیوز باندې تاسو موږ پروګرام ګورئ بنیاد او موږ مختلف ملبانه راغوښتي. مزمل خان هی از دی ډسټریکټ چیرمن فار زکات هغه موږ سره د ډېر مهرباني سره
ګلفراز بھائی جان مونږ سره نه دی. مونږ ګلفراز ته وایو چې دوه کسان په جګړه کې نه به څنګه خلاصېږي. د ایکسپرټ دی د سره به خبره اتره کوو. دریم زمونږ یار ناست دی ګلتاج احمد، ډېره مهرباني، ډېره شکر. ته ماته سافټ انجینیرینګ وایه ښه چې دا اے آی څه شی دی او سافټویر څه شی دی. نن سبا خو چې کوم سافټویر راغلی هغه ما یو تصویر ته چې پړک مې ورکړه که نه نو هغه چشمې مشمې او ټوپې څه بدل شو یار. هغې به لږ ما سره خبره کړې ښه. عصمت کاکا خیر ډېره مننه، تھینک یو. منی آپ کا بھی شکریہ، بڑی مہربانی. ٹھیک ہے بہت شکریہ. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک. اچھا اور آج کل کیا کرتی ہیں؟ جونیئر ڈیولپر. اچھا اس میں کیا سیکھا ہے ذرا بتائیں. میں نے اے آئی ایجنٹ بھی بنایا، اے آئی ایجنٹ بنایا ہے. اچھا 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 سیکھنے کے حد تک کی ہے؟ جی سیکھنے کی. چلے سیکھا کرے ٹھیک ہے. ہاں عصمت تو اب سے میں بات کرتا ہوں پھر میں کمپلیٹ کرتا ہوں. ہاں اوس لګ راشو ته زمونږ پولیټیکل کې چې کومې پولیټکس کې یا سیاست کې چې کومې ښځې دي که نه وعدې خو دا ډېرې وکړي خو چې کله راشي او هغه شي که نه او د دوی لکه څه به وایم سلیکشن نه الیکشن چې وشي بیا پته نه لګي. د ښځو درته یادوم سړي خو پرېږده خو دوی بیا ورپسې ټول خلک ګرځي مونږ ته ټلیفونونه کوي چې عصمت کاکا خیر څه شول. دا اول خو که رښتیا یي دا خبر نه ماته ووایه ورغه ته دې جواب رستو راکې او که نه خبره غلطه ونه ته وایه. نو کېدای شي ګوره خو کېدای شي دی چې مصروفیت هم کېدای شي برډن هم کېدای شي یو تاسو سره په ګراوند کې یو یو کس ناست دی اسمبلي ته نه دی رسېدلی یا هغې سره هغه عهده نشته تاسو ته اویلیبل دی ټیک شو. نو دایره د انسان وایي چې دا به ټول عمر به هغه شانې بیا چې اسمبلي ته لاړ شي ذمهداري پرې لاړه شي نو خامخا دا هم یو وجه کېدای شي آی کنټیکټس ډېر شي مصروفیات یې ډېر شي رابطې ډېرې شي. خلکو خو د کار کوي که نه چې چا وله کړی نو بس چا ګوره اخر یو علاقه کې به قسمونه خوړلي چې زه به دا کوم دا کوم تاسو باندې د خدای دوه درې غټې مهربانیانې دي دا دوی ته پته نشته. یو خو تاسو نه څوک دا تپوس نشي کولی چې فلانی جنازې له نه راغلی کولی شي. بالکل میں نے ان کو کہا آپ کو جنازے پہ جنازے کی نہ جانے کی ضرورت ہے نہ آپ سے کوئی گلہ کرتا ہے. آپ کو نہ جرگوں میں جانے کی ضرورت ہے نہ آپ سے کوئی گلہ کرتا ہے ٹھیک ہے. اور اگر مرد اور خواتین آپس میں ایک دوسرے سے لڑ پڑے تو چاہے مرد کتنا بھی زیادتی کرے یا کچھ غریب معصوم ہو کہتے جی دا گورا یار شرم نہ ورجی دا خزر جګړه کوي نو دا خو الله تعالی ګوره 3 ډیګرې درکړي او دا یونیورسل ټروت دی. کېدای شي ځینې ځای کې دا ما خپله فیل کړې ده چې بعض اوقات ما بس فیل کړې ده کېدای شي نه دي ویل پکار خو سړو سره زیاتي وشي په دې حق لګي نو دا د الله طرف کوئی ورسره کنه خوند کوي دا خو الله تعالی پکې موضوع کې فټ کړی دی. الله تعالی دا نه بیا خو الله سره حال د ویلو نه بیا خو دی ګلفراز ته دی بیا چې کوم دنو یو اسوي کوم یو غټه وړ دی اب آپ اس میں کیا کہتی ہیں؟ نہیں میرا تو خیال یہ کہ آپ کی بات کافی حد تک ٹھیک ہے. وہ سانس بھول گئے ہیں بتانی وہ بھی تو مردوں کو اللہ نے بلیس کیا ہے سانسیں عورتوں کو مل جاتی ہیں. میں وہی تو کہہ رہا ہوں. لیکن دیکھیں جہاں رسپانسبلٹیز کی بات آتی ہے میرا یہ خیال ہے ذاتی کہ خواتین شاید مردوں کی نسبت زیادہ رسپانسبل ہیں. دیکھیں ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر ایک کامیاب مرد کے پیچھے خاتون کا ہاتھ ہوتا ہے. کبھی کبھی 2 اور 3 بھی ہوتی ہے. وہ جتنی کامیابی دیکھیں آپ یہ تو اب کیا ہے. اور اس کے علاوہ دیکھیں بہت سارے اسکالرز نے بھی کہا ہے کہ آپ مجھے پڑھی لکھی مائی دیں میں آپ کو پڑھے لکھے معاشرے دوں گا. اور عورت لیکن آج کل ویسے یہ الٹ ہے تھوڑا سا چلے بولتے جائیں الٹ تو چلو نہیں ہے عورت جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے نا ایک سوچ اور سمجھ کی ایک اپنی بنیاد دی ایک پریسٹیج دی ہے ایک سٹیٹس دیا ہوا ہے. ایگزیکٹلی بالکل. تو جو خاتون ہے نا وہ اپنے ایک طریقے سے چیزوں کو لے کے چل رہی ہوتی ہے اور پھر جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ شاید وہ زیادہ نظر نہیں آتی یا اس طریقے سے سوشل نہیں ہو سکتی لیکن کمپیریٹیولی زیادہ سسٹمیٹک طریقے سے چیزوں کو لے کے چلتی ہیں اور کام کرتی ہیں. ان کی ایک اپنی سوچ ہوتی ہے اور ہاں یہ ضرور ہے کہ ان کا کام کرنے کا جو سوچ کا ایک دائرہ ہے وہ محدود ہوتا ہے مردوں کی نسبت. وہ یہ میں آپ کے ساتھ سپورٹ کروں گا لیکن خاتون جہاں کام کرتی ہے ان کے کام میں گریس ہوتا ہے جی وہ فوکس ہو کے کام کرتی ہے. یہ بہت مطلب اس میں کوئی وہ جو ہم کہتے ہیں نا ایگزیکٹلی مطلب اس میں کوئی چیٹنگ نہیں ہوتی. when it comes to the hard work so وہ کرتی ہے. آپ خواتین کو ہمیشہ آگے پائیں گے یہ آپ دیکھ لیجئے مطلب آج کی بات نہیں ہے کئی پرانے زمانوں سے بھی خواتین جنگوں میں بھی ایک بہت اہم رول پلے کیا ہے. حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے بھی جنگوں میں جاتی رہی ہیں اور ایک جو بہت بڑی بیک بون ہوتی ہے جنگ کی جو سپلائی ہوتی ہے مریضوں کی مرہم پٹی کرنا کھانا پرووائڈ کرنا
اور جنگی ضروریات کا خیال لک آفٹر کرنا ساری خواتین نے کیا، ساری خواتین نے کیا ہے اور قانون دان رہی ہیں تاریخ میں. نہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی جو پہلی جو بیوی تھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، اس سے کوئی بڑی بزنس پرسن اس زمانے میں تھی نہیں. سب سے مالدار اور سب سے بڑی قبیلے ریسپیکٹڈ قبیلے قریش کی وہ خاتون تھی. اور اسی طرح ان کا بھی کام کرنے طریقہ ہی کہ کام ایک بہت اچھا کرنا اور خاموشی کے ساتھ. لیکن خواتین بہت بڑی بڑی ذمہ داریاں نبھا جاتی ہیں. ایک فیملی کو ہی لے کے چلنا ایک بہت بڑی ذمہ داری. ہم جہاں ٹی وی میں بیٹھ کے نا جب ہم یہ بات کرتے کہ مہربانی کر کے خواتین کو موقع دو، خواتین کو موقع دو، خواتین کو موقع دو، تو ہمیں سننے میں یہ پڑتا ہے، وہ تو پشتوں میں زیادہ اچھا لگتا ہے، میں اردو میں کہتا ہوں کہ جی آپ لوگ سنڈا کو رباب بجا رہے ہیں. تو میں کیا کروں مزمل کے ساتھ کہ ہمارا تو کوئی مانتا ہی نہیں ہے. آپ بیٹی کو، آپ ہماری جو لور بیٹی ڈاٹر، اس کو ذرا موقع دے دے، آپ کو پتہ لگ جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. بیٹا تو اپنی جگہ پہ، بیٹی کو ذرا موقع دے دے، بیوی کو ذرا موقع دے دے، بالکل وہ سب کچھ آپ کو پلان کر کے دے دے گی، چیزیں کہہ دے گی. اور دوسری جو سب سے اہم بات ہے، ساری عمر ہم یہاں پھر ماشاءاللہ خیریت سے رمضان ٹرانسمیشن آ رہی ہے، سب سے زیادہ دکھ تو خواتین کا ہے. سب سے پہلے اٹھنا اور سب کے بعد سونا. ایگزیکٹلی. لیکن اور اگر گودی میں بچہ بھی ہوا اور وہ ٹنگا ٹنگا کرے پھر تو خیریت ہے. اور مردوں کو یہ چیز سمجھنی چاہیے، آپ کی اس بات کو میں ایڈ کر دوں کہ میڈم بھی یہاں پہ بیٹھی ہیں، کہ خواتین یا بیٹی یا بیوی اگر گھر سے نکل کے باہر کوئی کام کر رہی ہے یا وہ سوشل لائف میں سکسیسفل ہو رہی ہے، اگین اس کے پیچھے اس کی سپورٹ اس کے باپ کی ہے، اس کے بھائی کی ہے اور اس کے ہسبینڈ کی ہے. اگر میں یہاں بیٹھی ہوں یا میڈم آج یہاں بیٹھی ہیں تو یہ بھی مردوں کو سمجھنا چاہیے کہ بغیر ان کی سپورٹ کے کہیں بھی کوئی خاتون بھی کامیاب نہیں ہو سکتی. تو وہ اپنی شاید وہ اپنی ہی ذمہ داری کو اور اپنی امپورٹنس کو نہیں سمجھ پاتے جو خواتین کو ویمن امپاورمنٹ کے خلاف. ہاں جی غلام طاہر سنگھ گئی خیر دے جی طبیعت خدے کا نا شکر اور تو اسلام آباد کی ناستی. او جی اسلام آباد شکر صدقڑی سافٹ ویئر کی ز سافٹ ویئر انجینئر یم پایتھن پروگرامنگ او جاوا پروگرامنگ لینگویج میں ویلے ٹھیک شوخه او فریلانسنگ کوما سیلف امپلوی یم ٹھیک شو او کینیډا لکه مطلب دا موږ چې وایو کنه خپل لاسه ګل لاسه لکه ته حکومت ته نه چې مال نوکری راکا بل چاته نه مال نوکری ته وایي چې زه په خپل جنریشن کوم خپل مازغه استعمالوم نو دا زری ټولو ته وایم چې مهرباني وکړئ دا پلار مور پرېږدئ چې حکومت هم پرېږدي چې نوکري دارې مخامخ درته ناست دی. زما جی دریم کال دی چې پیسو ګټلو له کور نه نه یم وتی. صحیح ده. او الحمدلله دریم کال دی کور کې ناست دی پیسې را روانې دي کمرې نه نو نه یم وتی. وای وای دا می سامنا لګه کیمرا کانشنس تا نو دی چې کوم خیر دغه موږ سم کې نو موږ ته پته ده ای ای ایجنټ ویلو نو دا تاسو شو وختي کوم هغه خبره تصویرو کا نو دا ای ای ایجنټ دا شي چې یو سپیسیفیک کاری یو ټاسک کی تاسو یې ډیلی کوي او هغه ورته حواله کوي نو هغه تاسو د پاره کوي هغه ډیلی هغه کار تاسو د پاره آرټیفیشل انټیلیجنس کوي آرټیفیشل انټیلیجنس چې ته حواله کوي. صحیح ده ټیک شو لکه هغه باندې ایکسپرټ پکار دی کنه هغه تاسو خپل بیک اینڈ کې چې کله تاسو هغه له کمانډ ورکړي او بیا ټیم سیټ کوي یا څنګه د کلاینټ ریکوایرمنٹ دی هغه مطابق بلکې ساده خبر وګو چې یار مال د چټیو درخواست ولیکا نو تعالی په یو منټ کې ولیکي هغه د لیکي دا خبره ده کنه صحیح شو. ډیلی روټین د لکه هغه په خپل کوي ټول کارونه. دا ماته خبر رہے تھے دی پروگرام کو چیتا منگا کڑی واسمت یہ آپ کے لیے میں اردو میں بات کرتا ہوں. تو ہم ابھی سال 2 سال ہو گئے 2-3 دن کے لیے چائنا میں گئے. ابھی تو ماشاءاللہ چائنا بہت ڈیولپڈ ہے. تو واش روم میں دیکھا تو ٹوتھ پیسٹ بھی نہیں ہے اور شیو بھی نہیں ہے اور ٹاول بھی تھوڑا سا ادھر ہے. تو ہم نے 9 کو ٹھینگ کر دیا اور اس کو کہا یار مہربانی کر کے تو یہ چیزیں بھجوا دے. اس نے کہا اوکے سر. کوئی 5 منٹ بعد 8 منٹ بعد دروازے پہ کڑنگ کڑنگ آواز کچھ اور قسم کی تھی. میں نے کہا شاید وہ ادھر ادھر دوبارہ صبر کیا تو کڑنگ جب دروازہ کھولا نا روبوٹ کھڑا تھا. روبوٹ اور ایسے پڑنگ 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 کر رہا ہے. ایسے کیا تو ایسے دروازہ کھل گیا اور میں ٹوتھ پیسٹ اور برش اور پالش اور شو شائنر اور یہ اور سارا پڑا ہوا تھا. اچھا وہ لے لیا بند ہو گیا تھینک یو اور چلا گیا. ما خو دا ځان سره بوزم خبر ټي وي ته تاسو مونږه چې شعر اړه پته نه لګي وښوي نو تاسو دا کار دي اصل کې ماشاءالله ګډ.
او ته لکه یوت ته دا ویلی شي لکه زلمي کور ته چې کچرې دا کارونو کې دې سره موږ څه ټیکولی شو؟ زما جی خپل یو وړوکی شان کوشش مې روان کړی دی. اوس دې ټیم کې ما سره یو لس سټوډنټ دي بالکل فری آف کاسټ ورته ښیم. ویری ګډ. دا راغلي دي ناست هم دي ګډ لکه څه چې هغې څونه ټیم ورکوي داسې هم نشته چې ګنټه راځي 2 راځي 3 راځي کښېني هغه هلته ناست وي او زه والا صرف خپله ګنټه ټیم ورکوم. زیات ټیم ما سره وي نه. زما انډیا کې کلاینټ دي کینیډا کې مې کلاینټ دي. اوس فی الحال بیټا کالج دی ټورانټو کې هغې دپاره زه کار کوم. مې سامنا ما سره ایز جونیئر ټیک ده تکړه کا دا لکان تکړه کا ګوره دا کنټریبیوشن دی دا کنټریبیوشن څه خو چې تا کوم لوی خبر وکړه ها مزمل چې په خپل خپل باندې سړی دروي کنه. زه دوه خبرې وکم دا دوی چې کوم خبر وکړه دا اکثر زمون چې کوم ملګری وي اکثر مونږ پسې راشي چې مونږ نوکری زیات تر کلاس 4 یا دغه کوي کنه. زه ته تاسو کلاس 4 باندې څه کوي نوکر ټول من نوکر وي کو نوکر چې کوم دی کو 20 ګریډ وي نو کوم د 21 ګریډ والا غ نوکر وي کو 22 ګریډ وي نو هغه مطلب د سیم یا د پیم نوکر وي خو نوکر وي خپل کار چې سم کې کنه نو آی کې پته خوشاله مې کامیاب به مې ټیم بم د سری لایف هم انجوای به کې په سرکاري نوکری کې بل لکه څومره لایف انجوای د اے آی چې کوم دی لکه اوس دوی چې څنګه وي زموږ اوس یو مثال په تور تاسو د سټوډیو دا دي کې تاسو مطلب پروګرام جوړ کړل بیا سبا تاسو له داوی د دلته د کسره واستو ضرورت نشته به تاسو به کمانډ ورکړي چې په منډه په ورځ باندې به 2 بجې چې کوم چې جمشید خان به راځي به دا پروګرام کوي او وايي کې به مطلب دا د طریقه کار وي به دا مخکې نصیحت وي چې تاسو راشه بس قصاب شروع بل پکې د ټول نه غټه فائدہ سره څنګه چې دوی خبر وکړه چې چا آی ټی کړي دا زموږ بدقسمتي دا چې زه به تاسو خپل یو کس مثال درکم هغه 20 آی ټی کړي سلور میډالست ایم ایس آی ټی آی کې سلور میډالست آی نه علاوه چې کوم دی شارټ کورسز دی هغه ټول کلی دي هغه ته سرکاري نوکری کوي سرکاري نوکری څه کوي ایز ا کمپیوټر اپریټر لکه دیټس واټ خلک چې کوم دی د دوی په مثال خبره چې ځان له خپل پیسې ګټي آی ټی چې صرف دا پروګرام جوړیه د میاشتې چې کوم دی په لکو روپے ګټي دوه خبرو کوم دی کې دوه یو خو موږ دی باندې موږ خبره کوو چې په کارداري چې د نوې ټیکنالوژي د دې صحت او صفای لپاره استعمال شي لکه تاسو بارو ګورئ کنه اوس ریسټورانټ کې هوټلو کې دفترو کې ټول دا سٹارټ دي کنه بالکل تاسو ته برنه خو نه دی راغلي خو خلک دي کنه یو مهنت کړی دي موږ مرګره د کیپټن خالد خان هغه د پی ای پایلټ ته ماشاءالله سینیئر پایلټ دی جی موږ چې کله قطر مته دوبۍ ته لاړ شو دی روډ باندې غګرځي نو چې ایرپورټ تران نو کله کله هغه ملو شي نو زه د استاری خبر په نوای ده شو نو زه د لاسونی ولما تو مجھے وہ کاکپٹ میں لے گیا 2 ہنسے آ رہے تھے کہا یار ادھر بیٹھو گپ لگاتے ہیں تو بس بیٹھ گئے میں اسے نے کہا ٹکا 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 یہ فیڈنگ پوری کر لی ٹھیک ہے بجی جانے لگے اور بس اس نے کہا اس طرح کہ ٹیک آف کر ٹک گپ لگا رہے جہاز اڑ گیا جہاز ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا یہ سارا کراس کر کے یہ پورا یہ کراچی کے ساحل پہ ہمارا جو بندرگاہ ہے ٹھیک ہے نا اسی پہ آئے اور ادھر یہ وزیرستان اور سب کراس کر کے جی پشاور آیا آٹومیٹکلی میں خالد سے بات کر رہی تھی میں گوادر کی بات کر رہا ہوں تو خالد نے کہا کہ ہم تو ہاتھ نہیں لگاتے ہم تو یہ پورا کمپیوٹرائز پروگرام ہے جدھر ٹرن ہوا ٹرن لیتا ہے جدھر اوپر جاتا ہے خدا نخواستہ دوسرا جب سامنے آئے ایسی ٹیکنالوجی یوں کریں گی بالکل ہوتا ہے نہیں ٹکرائیں گے آپ دیکھیں نا کتنی جہازیں دن میں چل رہی ہوتی ہے نا پاکستان تھوڑا باقی کبھی گوگل کر دے ایک ایسا اژدہا لیکن وہ ٹکراتے نہیں ہیں نا تو وہی داغا ٹیکنالوجی دادا کا نا جی گرانو کتن کو یو بریک کا اگر پس بیارلو جی ویلکم بیک یو ځل بیا تاسو ته ورکړی وایو که چېرته تاسو اوس زمونږ ټیون کړی خیبر ټي وي ګورئ نو زمونږ خیبر نیوز باندې دا چې کوم ټاک شو ده دې ته وایي بنیاد کې مونږ بنیادي خبرې ډسکس کوو وی هیو د آنر نان پښتو سپیکینګ دپاره هم بلا ډېرې خبرې دي او نن مونږ سره ډېره محترمه عشرت ذیشان صاحبه تھینک یو ویری مچ پورا نام میرے لیے اینڈ ایم فل ان پولیٹیکل سائنس اینڈ اپنا ہسٹری اینڈ آئی آر یہی تین ہے نا اینڈ یو آر ہیڈنگ دی الائٹ اسکولس ناؤ ڈیز پریزنٹلی ماشاء اللہ تو دیٹس گریٹ کہ پختونوں میں اور آپ نے بڑا اچھی بات بھی کی ہے کہ جی میں
یہاں کے اگر مجھے کوئی کہتے اصل پشاوری ہو تو زیادہ بہتر ہے. بالکل دس از کیا کہتے ہیں گڈ ٹو لسن. مہربانی. ایک آمنہ ہے اور آمنہ اسٹوڈنٹ ہے ماشاء اللہ, یہ آئے گی اے آئی میں آگے جائے گی. بیا هغې نه پس مزمل بھائی دی, مزمل بھائی هغه زمونږ ولیدو ډېر زبردست سړی دی, ډېر کار کوي. هغې نه پس ګلفراز دی او د هغې نه پس بیا ګل احمد تاج. ښه ګلفراز یو بله خبره, عام خلک چې تاسو ګورئ چارسده کې د صحت صفایي هسې جنرل ته مطلب دغه ځای سړی څنګه دی, کار څنګه دی نو ډسټرکټ چارسده کې؟ ډسټرکټ چارسده چې کوم ټي ایم اے کار کوي, نایبرهوډ والا کار کوي یا د ویلیج کاونسلر والا کار کوي, دلته مه ګوره, ته ما څه خبرې وکړه. نو هغه لحاظ سره خو ښه ده, خو زیات تر ټیمې چې کم دی هغه کار نه کوي که نه. اپنے مذتاب کې تحت لکه زمونږ د کلو خلک دي نو هغوی هغه نالی شي یا دغه شي خپلو کې پیسې راټولي کړي, هغه هم دا خو زمونږ ډېر خلکو کې دا عادت ډېر شته. ټرانسفارمر هم دا کار کوي, اوبو هم کوي, ویڼی ورته وایي که نالی مونږ خو دواړه وایو, ویڼی نالی. ورې ورې چیرمین صاحب ښه نو هغوی خپل یو اتفاقي په هغه اجرو سیسټم دی په کلو کې, نو هغوی دغه کې خپلو کې ماسخوتن کښېني چېرې دا نالۍ هغه شوي دي, اختر را روان دی یا داسې یو سیسټم مړی ژوندی غم ښادي, نو هغې سره هغوی هغه پیسې راټولې کړي او خپل کار وکړي, نو هغې طریقې سره زموږ صفایي کېږي. صحیح ده. ګورې ګورې مزل ته ته وایي مخ ګورې راځم ته لرم مخکې ته وایي چې د لکه د اسیس مخکې ډېر ټیک وو, وختي مزمل وي, اوس دا شی ځکه خلک په خپله کوي که نه, اپنی مدد اپ خپل مدد په خپله. دا ولې کوي؟ بجټ نشته, پیسې نشته, که څه چل دی؟ دې نه خو مخکې خو څه دغه نو, اوس تقریبا یو 2 هفتې وشوې چې د صوبایي حکومت یو سیسټم شروع کړی دی. خبرې ښه, ته دا خبرې به کمپلیټ کړې, دا زه درنه را تپوس کوم. هغوی هغه طریقه جوړه کړه, اوس هغه گاډي هم ورکړی دی, لوډر چې ورته وایي هغه کسان. لوډر خو مونږ کتلی, مونږ ورغلي وو جی ګنډاپور صاحب چکې مونږ ورکوړي هلته کې مکۍ حال کې یار هغې کې خو ما یو لوډر خوښ شوی خو چې هغه چاته وم چې هغه ما په امید لره کې یار زموږ خو ګاډو کې پټرول نشو پوره کولی. بل زموږ کلي علاقې دي نو غربت پکې ډېر زیات دی, نو ینګ هلکان ویل ایجوکیټډ هلکان هغه په 30-40 هزار روپۍ باندې هغه دغه صفایي کړي, د نالو هغه سیسټم روان شو په هغې طریقه باندې. ډېرې زیاتې لوډر راغلي وي, واړه چینچي هر ویلیج کونسل ته تللي, هر ویلیج کونسل ته په خوا خرګاډی و که نه, خرګاډی پېژنې؟ لاس ګاډی و. کم ګاډی و تورې عصمت پوهې خرګاډی کم یو؟ ته وایه که نه چې خر کوچې به مخکې تړلی او شاته ورپسې هغه لرګي یا پوره دغه راچو حیات که که نه یا هماغه حیات آباد کې اوسه پورې دا شی اوس هم پېښور کې اوسه پورې چلېده. حیات آباد کې وکې راغله پروسه کال مې کته نو کوچې به راټینګ کړو ډز ډز که نه, نو هغه چې مې کته دا یو 2-3 هفتې وشو نو اکا لگ مالک مبارک شو, تم تو گریڈ 19 میں چلے گئے یار, ابھی تم وہ کہتے نا ڈونکی گدے کی جگہ اب وہ موٹر سائیکل آ گیا ہے, لوڈر پہ آ گئے راو که نه لوډر باندې تاسو خبر کوم دی باندې ښه. نو زنانو ته څه ویل غواړې چې مطلب دوی دې هم لږ کنټریبیوشن کوي که نه, لکه پلار مور ته دا ویل غواړم چې ګوره زنانه زمونږ آلموسټ 55% دي, آلموسټ, او په دې 55 کې 50% یې کور کې کینولي دي. لکه دا زمونږ ډېر لوی ډلمه ده, ډېر لوی زمونږ علمیه ده. نو د پلار مور رور خور خاوند تره زوی فینانس ته به څه وایي, فیمیل به ورته څه وایي چې خدای ته وګورې دې نه کار والې. نو دا خو جی زه خو چې کوم زما سوشل یا پولیټیکل دغه دی که نه, زه خو همدغه یو اواز کوم چې زمونږ طاقت چې دی دا په کورونو کې نه, ستاسو خبره هماغه زه سیکنډ کوم. 52% نه زیات زمونږ د خواتین آبادي ده, مطلب همده دونه پورې 55 ده, ټول خو ته د 2000 پخوانۍ خبره ده, ټیک شو. نو دې کې دی چې زمونږ د معاشرې ظاهره ده پردې سیسټم هم دی, یو یره ده, یو خوف هم دی, بیا داسې پکې حادثات وشي هغه چې په دې میډیا باندې هایلایټ شي, خامخا کور کې پلار رور دی خاوند وي هم یریږي. حالانکه اوس هغه مخکې لږه خبره چوه شوه چې څونه پوټینشل زموږ یوت کې دې کې زموږ جینکې هم شاملې دي, دې کې داسې میرټ ښځې هم دي, ما خپل هم کتلې چونکې زه هم پکې یم, خو داسې میرټ ښځې خپل نه علاوه یادوم هغه چې دی موږ ټول چې لکه څونه زموږ جینکې دي یا ښځې دي په کورونو کې ناستې دي, ډېر څیزونه هغوی کول غواړي معاشرې دپاره, سیاسي حوالې سره, سوشل لایف کې, یا کېدای شي جاب کې هم داسې څیزونه کول غواړي چې هغوی کې خپل یو پوټینشل موجود دی, خو زمونږ څه څیزونه دي چې زمونږ مشران یې یرولي دي, یا یرولي نه هم دي خو څه کلچر دی, څه څیزونه کسټمز دي چې هغې په وجه پاتې دي, یا کېدای شي بعضو که فاینانشل هغوی ته دونه ضرورت هم نشته خو پاتې دي په کورونو کې. ډېر داسې کسان ایون زه اوس 400 نه زما تعلق دی, ډېرې ښه تکړه ښځې وي, ډېرې تکړه, خو د کورونو نه به بار به نه روځي. او زه به ورته په مینتونو باندې ستړی شم او زه ګورم چې دا ګوره زمونږ یو پوره یو هارډ کیک پروت دی چې دا بار رووته که نه
نو څونه زمونږ یوزفل کېدي چې زمونږ سوسایټي د دپاره درې سیزونو مزمل خان زه گوایم کنه د درې سیزونو نو آپ کو سمجھ تو پڑتی ہے نا آپ کو دو درې سیزونو د فلاور ایسوسییشن کې نه دي د کې مسز نشتر دا کنه نشتر سے هغه د لور ثانیه نشته وکیره نه یو خبره والا نشتر کنه د زمون د خپل نشتر سے دا فلاور ایسوسییشن پریزیډنټ یاره دومره خپل ایسوسییشن کې سره خزي دي کنه چې ستا سوچ دي ټولو کې تکړه خزه پکې دا زمونږ مشرو سرانجام خان د انګور ده د ډاکټر اعظم لور ده یاره هغه چې کومه تکړه ده یار ټول شي کنه هغه خپل ایسوسییشن دی 50-60 خزي راځي کله کله خو داسې ښکلی کار کوي که تا د هغې فلاور ورک وکړه چې ته دا یې زه به تاسو انوایټ کوم د شاهي باغ کې یا کله کله پېښور کې دا کوي یوه دویم ما یو ایم ساینسز کې یو ګروپ کتلی دی ایم ساینسز کې هغه هلکان جینکۍ دومره ښکلی کار کوي ته ګوره دا کلم نه دی کلم دا ایم ساینسز کې دس کریډټ ګوز ټو پروفیسر ډاکټر عثمان غني چې دا کلم نه دی دا کلم هغې انټروډیوس کړی دی نو کلم باندې چې ته سی پکې ختم شي که نه کلم روچت که نه دغه کې لړکه کیارۍ کې نو د هغې په سر کې بیج ساتلی دی سیډ هغه سیډ کوشي هغې نه هفته پس ګورې نو بوټې او ګلونه ترې راوځي ته ګوره دریم سیز ګوره درېوړه دا درېوړه نه دی دا اوس چې ډېر شروع شوی درېوړو دا ایم ساینسز ګروپ کړی دی بالکل دا یو څو سټوډنټس وو دا سټوډنټ و ایم ساینسز کې هغه یې هلکه درېوړو دومره ښه شی دی ته ورته ټاون ته لاړ شه هلته کې فلانی یونایټډ بیکری ته ورشه هغه بیکری کې فلانی کیک ماله راوړه او به لټ چې ټک سره به راړي یو به ته د کیک پیسې ورکړي که 1000 یو که 1250 روپۍ به سره ته خپلې ورکړي کور لکه د خان ناسې بالکل نو زه د خلکو دپاره څومره لوی کار دی بالکل اوس مزمل صاحب وایه د دوی دا خبره چې کومه ده آخر میں آپ سے بات کروں گا اچھا دا جو خاص کر د مسز شان میډم له پښتو ورځي مسز اشرت شان چې دوی په نالج کې ښه دا یو خبر زه لکه مخکې راولم تاسو کوم خبره وکړه چې زنانه زمونږ یو پاور دی خو په کورونو کې ناست دی د دې دپاره لکه ټولو نه ضروري خبره لاول سره چې دا به د کور روزي څنګه هغې دپاره ضروري چې زمونږ د معاشره چې کوم دی د ایجوکیټ شي اباوټ سیکس ایجوکیشن ٹھیک شو او مطلب دا چې کوم دی دا پوه شي چې دا د معاشرې یو فرد دی او د دې نه بغیر چې کوم دی معاشره نیمګړې ده نو مطلب چې لاول خو خلک سایکولوژیکل دی ته تیار شي چې زنانه چې کوم دی کور ته روزي ضروري نه ده چې یو زنانه ووته او ګینې هغه به مطلب غلطه یا به غلطه ګرځي هغه مطلب ته د ملک په فلاح و بابا د علاقې د خپل یاره ته معاشره ټیک کنو که زنانه غلطه هم ګرځي پکې به بالکل نو مطلب چې دا چې لاول دا خلک چې کوم دی په دې باندې ایجوکیټ شي او دې کې به غټ رول چې کوم دی دا به د ایجوکیشن انسټیټیوشن ادا کوي حالانکه زموږ چې کوم روایت دي که نه عصمت زموږ تاسو ګورئ نو ښځه چې ارزه کې روانوي پښتونو دلته لار بوله دی ورکوي بالکل به ورکوي سیټ بوته دی خالي کوي مخکې نه به ځان نه ساتي څوک ورسره خبره هم نشي کولی خدای دې وګماري چې وټه وټه کیسز همدغه هم چې لکه دا ټوله معاشره په دې باندې ایجوکیټ شي که نه نو زما په خیال چې د زنانو ته بیا مواقع او دا د اسلام اصل هغه و رسپیکټ دی اصل اسنس یہی تھا کہ آپ رسپیکٹ دے دیں سپورٹ کریں بل دویمه دا ده چې څنګه دوی خبره وکړه چې کومه زنانه کار کوي که نه په دې باندې دې خبرې سره زیږري مه چې کومه زنانه کم کار کوي نو هغه ډېر پرفیکټ وي هغې وجه دا وي چې هغه ډېر په انټرست سره او په شوق سره یې کوي لکه اوس زه یو کار کوم یو سړی یو کار کوي نو هغه ضرورت مطابق کوي چې لکه مطلب دا کار دی وکړو بس ځه او هغوی د شوق نه کوي نو د شوق او د ضرورت کې ډېر فرق وي نو مطلب معاشره به دغه سره ډېره زیاته ښه شي کہ مطلب زمونږ د معاشرے گورا شر زمونږ گورا یہ ہمارے ٹیچر صاحب دیکھیں ہمارے پروفیسر خواتین کی میں بات کر رہا ہوں خیبر ٹی وی نے کوئی اس 21 سال میں مجھے کوئی یاد 500 کے قریب 450-500 کے پشتون پی ایچ ڈیز خواتین کو انٹروڈیوس کیا ہے. This I'm talking since 2004 and this is 2025. We are in 21 years اور ہم ابھی انشاءاللہ 22ویں سالگرہ منائیں گے عید کے بعد. تو اب آپ دیکھیں نا کہ اتنے لوگ اگر ہیں اور یہ گھروں سے ہیں اور کیپنگ ان مائنڈ کہ کوئی 4.5 سے 5 کروڑ آبادی ہوگی پختونخوا کی, تو اگر اتنا لاٹ ہے ہمارے پاس اور وہ پی ایچ ڈی ہے تو یہ تو بہت بڑی بات ہے نا. ان کو بھی کسی نے سپورٹ کیا ہوگا, کوئی ان کے بیک پہ اوپر ہوگا. ہمارا ذکر زمون مسئلہ دا نہ د چ ریسورسز نشته دا څنګه ورکل بالکل دا خلک کوئی بڑا بیر ادا سے بڑا بیر ادا سے سوره تکڑا لکھتے اور ټیکنالوژي اے آئی چې کوم دا خبر وکړه ګوري دا موبایل دی کنه it's a good thing دا زبردست شی دی ګوري چې په کور کې ناشته په کور کې وکړه د بجلی بل ز کور کې جمع کوم بالکل د اوبو بل ز کور کې جمع کوم د تچته د چاتن خاګانی سيزونه هغه د تل لګم کچا ته پیشن لس لاري دی ماته
ته په ایزي پیسه ولګا ته په راس باندې ولګا ته په دې باندې ولګا بیا بل ما کته عسکري بانک چې کم دنو دومره خولي کارډونه هغه انټروډوس کړی دي داسې پلاټینیم کارت ګولډن کارت فلانا کارت چې ته زی دا غي ځان له خپل خوندې بیا ته ای ټی ایم کې ټرانسفر وګوره د زموږ سیلریز ټاک سره چې کم دنو په یو ټایک باندې تر دې پوري چې معلوم ابتباد کې سبق وي نو روزانه به مړه داسې نو هغه چې منګه وکړو نو دلته نه هغه سرویس چلیږي هغه ولا شټل سرویس ته کنه شټل خو نه سوري هغه ولا نو هغه چې چلیږي نو ته یقینو که دا غي خپل خخ کول لکه نارمل 700 روپے د 1100 دي او په ټیم روانيږي او دا غي خپل اپ ته بس دلته ناصر باغ باندې الته نه پیسې ولېګا اوس پیسې بیچ دو ټیکټ آپ کا ریزرو ټایم پہ جاؤ بیٹھ جاؤ ٹائم پہ روانو ٹائم نو زوم سمر دا اے فائدہ دا بالکل فائدہ دا جی میم میں تو جیسے آپ لوگ بات کر رہے ہیں ویمن امپاورمنٹ پہ ہی بات آپ نے کبھی گانا گائے نہیں گانا نہیں گئے کبھی بھی نہیں گئے کیا ایسی ایکٹیویٹی ہے جو آپ کہتے ہیں کہ آؤٹ آف دا وے جو خواتین کرتی گیمز کھیلتی ہیں ہاں میں گیمز کھیلتی رہی ہوں میں نے پروفیشنل لیول پہ چیمپئن رہی ہوں میں وہی کہتا ہوں آپ کی فزکس تو بولتی ہے کہ تم کچھ تو ہو میں نے پروفیشنل رینکنگ میں رہی ہوں ٹیبل ٹینس اور بیڈمنٹن ماشاءاللہ گڈ میں نے ایتھلیٹکس کی ہیں باسکٹ بال آئی مین دیر از نو گیم جو میں آپ کو یو نیم اٹ اینڈ آئی ہیو ڈن خواتین کو یہ بڑا چیز ہے وہ بڑی چیزوں میں ہوتی ہے قاضی محب میرے ہاکی کے کوچ تھے انہوں نے مجھے قاضی محب اچھا قاضی محب صاحب آپ کو پتہ ہے قاضی مجیب الرحمان صاحب کے بیٹے ہیں فرام بنو اور قاضی محب کو میں لایا تھا 2005 میں ٹی وی میں اچھا ادھر ہی بیٹھا ہوا تھا پھر غریب وہ بیمار ہو گیا پاس ڈبے میرے ہاکی کے کوچ وہ رہے ہیں ان کے والد بہت بڑے پروفیسر تھے قاضی مجیب الرحمان صاحب ہمارے استاد تھے یونیورسٹی میں اچھا آگے جائیں تو اسپورٹس بھی کی میں نے لٹریچر بھی کیا لکھتی بھی ہوں آئی رائٹ فار سم نیوز پیپرز ایز ویل تو میرے خیال سے آپ خواتین میں بہت پوٹینشیل ہوتا ہے بچیاں بہت فوکسڈ ہوتی ہیں ایز کمپیئر ٹو دا بوائز رائٹنگ میں کیا کس پہ فوکس کرتی ہو زیادہ میں زیادہ فوکس انوائرمنٹ پہ بچوں کی ڈیولپمنٹ اور گرومنگ پہ انوائرمنٹ مطلب ہے کہ صحت مند انوائرمنٹ ہو صفائی ہو اوور آل یس برین اوور ہال ہو ٹھیک ہے ہائیجینک اس کے اوپر ہائیجینک دیکھیں اور تھوڑی حکومت کو یا ذمہ داروں کو تھوڑا سا دکھانا ہوتا ہے ہاں دکھانے کی بھی ضرورت ہے ہمارے یوتھ کو بھی ابھی فی الحال جو سوشل میڈیا کے نیگیٹو یوزز ہیں جیسے بچے میرے خیال سے کووڈ کے دوران بینگ این ایجوکیشنسٹ میں نے اس چیز کو بہت زیادہ سارے ہی میرے خیال سے اس کے اوپر ایگری کریں گے کہ جو بچوں کو ہم نے موبائلز ہاتھ میں دیے کہ آن لائن کلاسز ہوا کریں گی ڈیورنگ دا کووڈ وہ آن لائن کلاس کا سلسلہ ختم نہیں ہو رہا اور ہم نے سب بچوں کو اتنا مجھے یاد آیا آن لائن کلاس میں تو سارا پب جی چل رہا تھا ایگزیکٹلی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں پب جی چل رہا تھا تو یہ بہت ساری چیزیں ابھی فی الحال اچھی بات ہے لیکن کنٹرول کریں نا تھوڑا سا کنٹرول ہونا چاہیے جو چیز میں نے سیکھی ہے نا یہ 60 کو کراس کر کے نا کہ آپ بچوں کو پاور سے نہیں کرو لاٹھی سے نہ کرو دور دبنگ دے ول ڈسٹرائے مطلب بچوں کے ساتھ اپنوں کے ساتھ چھوٹوں کے ساتھ دفاتر میں بھی آخر میں نے سیکھا حالانکہ سب سے زیادہ میں ہی ٹینشن کرتا تھا میں ہی پرابلم کرتا تھا لیکن آخر میں سمجھ گیا کہ نہیں یار ٹینشن سے یا ہم پشتوں میں بولتے ہیں نا پزور زیادتی ماں نکلی نہیں کی گی پزور کے لیے نہیں کی گی جس نہیں کر سکتے ہم سو پر بندہ ریلیکس ہو جاتا ہے اینی ہاؤ تھینک یو عصمت کا خیر ڈیرا مانا امنا خوش ہو گئی ہو کہ نہیں تم یہ مجھے بتاؤ خوش ہوں آج کی ڈیٹ میں تو تم خوش ہونا اتنی بڑی تم نے دکھاوا ذرا اتنی خوبصورت دکھاوا ذرا اتنی خوبصورت مہندی لگائی ہے تم نے اس کے اوپر ایک پروگرام کرنا ہے اور میم تھینک یو ویری مچ ویل ڈن اینڈ دس از یور ٹیک آف اور ہم کوشش کریں گے یو ول بی ایسوسیٹیڈ ود خیبر اسکرین انشاءاللہ کہیں نہ کہیں آپ کو ہم آپ کی سفارش کرتے رہیں گے ٹھیک ہے مزمل خان دا غوډم بنې ځل نه ته بیا راځي مطلب موږ لږ جرمانه کوو خو دې پروګرامونو کې صحیح ده لکه زکات ولا سره پیسې ډېرې کنه موږ زکات ولا پیسې خو غریبانه بس کنه خیر کنه موږ هم غریبانه یو کنه یار ته ما اسمت ترا که ما دعا به نیمه کو ٹھیک ده او ګل فراز زنده باد تھینک یو ویل ډن کار کوا ګډ مین ګل احمد تاج زنده باد ګل تاج احمد زنده باد ډېر مهرباني جګرم کوتونکو نن دا تاسو موږ پروګرام وکړو موږ دې سره غب شپ زګر لګو درې خبرې تاسو سره کومه انکریجمنٹ چې دې ته لږ حوصله ملو شي که چا پولیټیکل کیریئر دی که چا پرسنل کیریئر دی که زنانه دي او تاسو ته پته را مچ ایڈمائرر آف خواتین سپورٹ کرنا چاہیے ایک کستا سو لاس کی نمبر 2 ریسپانسبلټیز ذمہواری چې څومره مرضی ګرانو کتونکو دا غینه تختیدل نه دی پکار یو ځل به فیل شي بیا به فیل شي بیا به فیل شي اٹ لاست یو ویل اچیو یور ګول او اخري خبردارا چې ټایم چې کم دی که ټایم ضایع کوئ ما
موږ ډېر خلک دا وایي چې ټایم از منی. ټایم از نیور منی. دا یو ذهن کلیر کوي. یا څه هیلث از منی. که ستا هیلث نه کنه نو ټایم دومره دا پوره سټوډیو د پیسو ډک شي. ته به وایې چې په دې هر څه باندې اور لګي چې خدای پاکه ماله صحت راکړي. سو pray for your health, your loved one. د هغې خیال ساتئ. تھینک یو ویری مچ فار واچنګ بنیاد. الله پامان.